اذا اخته تعالى انك بختمات بني كما ورر چاته بند بند راجوي بختي رحمان غدونا حبيب رحمان غدونا هو قول آغا خديمة قول قول دجار قولنا حبي رحمان قولنا بختي رحمان سلام عليكم بخير بخير رضا كين رضا سنگا چل لے رگا حدا سنگ دیا دمال بس مرا خود تشغول لیو پاکستان میرا گرانی جا ہر سب مرا گران شوی دیا را اولم گران جی بیفارم گران جی نن بے مرز در جی بس تشغول چا روڑے فرما پکڑی نیشتا بیخی نیشتا بیخی مرا بس گرانی دا آوری کا نا کار لدی کو نا کارو یارا مرا کارو نم دا غا حبر کلل شنو سب بیا دیالیم دا گر یو حبر دا کھوما یارا چه تا بس آبا که هیده هنی صاحب که؟ آن وای دمه یا روطا کار دیا سه کار دی؟ یا دور گران دنی منا یا آسان وان تا کار دی کوٹه تا شگه هی جویل نی ها خوب باشی تو ما تا رین کو که؟ ها بس منا یا بزای ما یا دو ملگری بچار تا نورو گورو کنا یاران دوستان نا دنیا دی سلور پینزه کسان چی بیا مطابق دینا نورا پیدا سره منا از خون گرد را گردی تا چه لو پره ما پره کینو راجا مو ستا دا کوتاو با کیو چی؟ یارا داغ منم یارا منم چو خوری غنم خو غنم لکه گران دی کنا ونی مش پام رنگ کوا زتا بیداریم بس رب تو ما تا رنگو که بس زبا تا تا کارو کوا کنا را باشی خواه کوئی پروگرام با میدر لکڑی یه هاڈ انڈا جا خواهد خواه کار نکو ما زا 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 بس مانا خواهد مون در رازی نو یا کارونا رازی و یا حبر خواه بس دل تا یواز ناسیو او سشتم نمانا یار دا سش دل یار دا سش گرانی دا یارا زما یار دا ملگری غلی غلی را گوندو ما که تبا خواه پی کار لدا خواه کو کنه یار زما یار اوه بی بی دادا ابی نیکو اوه ایا یو خواه قدر روان دراشا دی ورگایی دی پا موبایل که سینگ مصروپا دی پا یرا کلا حوزی یارا والا ما تا پا دالیم چرگ پا موبایل که تا شکوتی مت اوه گا نا نا کتا نا کتا گوری او نا برا گوری چه مها ما سرا روان دی او دلان دی سرا روان دی نو زا دالیم چرگ پا دی موبایل که تا دا شنسولی دی دیا من سبا خوچه گورم نو گلو که سرم موبیل دی بزا سرم موبیل دی سلانو سلا موبیل دی نو موبیل دو ورده نم سرم اخو دی اخو تیک شو اخو دی اخو زمانم خو تا با کداشن سکا تا چلا کداشن پاکستان سخشی تو پاکستان می شروع دی انڈیا سرا او کن انڈیا سرا نما تو خوا تو گور داری با براسم جا دی ماما پیرو که دیده خمار دوا اوٹ کلی دی بسی با دا خمار کسان پاتی یا تا سکه تا سرم یو ٹوٹا ہون تا کارو وا سکارو یا مرا تو زیاد کار نه خو یو لس پیندل لازم انټو کار وای مرا سبا که نه نم نه یا پکې څه دي دا دوم را کار نه سبا بل شه دي سابي ها ته یو دوم الګری منورم قتل درک کی صحیح ده په یو ته مې وینا کړی دا ها کوټه تشه کې هجو برا برا کوټه تا ها او نو دا لا سان کار دی دا په مرا دا دا چې یو مشمانم کیا په زم درا چې دا منګری په گپ شپم لګي او دا غبم کی کنه ها نو هغه شګه وه جوړ غوړی یارا نو ها بس دا شن ملګری مې یار ډېر لګي دا شن ملګری نه دا مې ډېر زه صحیح درته بیا ما ته سفر رنګو کا بس یی زه زما کنه او هغه نور ملګرو پس یاردا خو دی هاګر دما یو ملګری مې بلوم درک کې دی بس کو کسان دې ګن کم بیا خو نور مې ها بس بیا امر شګه هي یول نی دې مړ واس درې غب شپو لګي کنه دا خبر ډېر پروګرام مې درل کړي دا لیم چرګ تا پروګرام ها بس بیا پکې سي پرنسي پروګرام دې پرنسي زما سي یار زو ستامې ګورم دا سبا د زما صحیح ده صحیح ده صحیح ده دا ستا بیا غم شه ها یلا کزاله ما دا کم کم مرده ظالم اوس په میسه زما چې او دا خدای تعالی نه یک بخت دا اوف زما یار اوس هغه مې کلی پته ورنه مده حال ته چلته ګور هو دا یې غار ته بیٹک ته کنه اله سو شمنا اسه ناز دادا کا وای دادا دادا آ کی سه بو آ پاتې پاتې Well, think of this. But, Martha, it's not as
لا سنگ چل یار نا کسان ہو یار دی ہوئی چھے زبر آخر یا ماو تا تو چرا دین مونگ بر آخر لیو بنا رہنگ با تو گو یار دکا چھے لکا دا شیخو یہ دا خود تالا نیک بخت دا خو سار نخ بجی دی لکا ورگا رہنگ با تاکا ہوا خیامو خداری خیامو وي او بندي او نو يا
هنده ته تعالی نیک بخت مات پرې کوم اورر چاته بند بند را دی وی اورګ خمو یت تکو وا ځان دی هبل چا سره مصروف دی یا خدایا پاکه می اورګ بیا و ته میلاو کی جی د مونږه غریبې دارین او چت کی سر خوړلې په مونږ باندې لکه درم پایا نه روټ ځا نو لکه دخت تعالی نیک بخت درم پایا نه کرایه درم پایو غدرا باندې روړل بلچه درا باندې روړل دا کار وسوک یا دوم رشګا دا هوتا زوی جره یو ملګری وی چې بس سره په مسکار بچی را غوا مسکار لا غوا دا بم بدرغه جیو نو لکه دوم رشګا جما پورن پګل کا پر ټرالو کې راوړ کنه دا وسوک جی دکا مړه یار دا سرکار دی ورګه اجازه کومه اله کی اجازه ها پرون خزا راغلو یا نمړه زم غلا کار دی یو کوم چې پخ تر دې شګا دا نو زه اخو ما پسیم راغلو تا پسیم درغلو ها دا خو سم بل خبر کړی دی ما ته وی د سپینځل له سیمنټو کار دی ما ته د کشان وی دی ها نو تاسو ته ما شکړې کنا هغه چې زما خام کې لاړ ما ته ما شو کنو یو لس را لیر اوړې و نورم لاړ چې بل تاسو کنا تاسو وی زه خو ستاسو موبایل بندوم ها دې شي واسطه ترنګو کې زه حکومت یو زه په تاسو باندې جوړه کم چې هسپتال کې ام ما هاو کنه د دادا غوسو د سپینځل له شاله غوسو برخيږي هاي یو یو سپینځل له سیمنټو کار دی انا کنا ولا له کینګا تو ګر چې سو اله کده ته هورینګ لړو الو سلام علیکم هلو وعلیکم سلام اجازه هي هر دی چرته یا و مې چې راشي کنه دا چې وینم مسکل بچي برا کې ویزه به درته مال ته کنه نو هغه کار مې ته نو یاد کړیا څو خبرې کې زه وی تاسو کې یا خدای پاک مې زه راغې ما خزر یم خزر ته ها وای سو تا دې ما ویلو و مې مونږ له یو ټوټه کار دتا وی بس ویزه مسکل بچي برا کې آ واو یرا شنا خپنه شي زه هو هسپتال ته راغلی ما نو وسو کما یرا هسپتال دللې يهودا يا پاکه مینو دا ما چې لکه دا دومره کسان چې ما خبر کړو کنه درم پای می بکارای باندې روړا او یو لس پنځه د استرالیا شګه می روړا دا ما خو یا بتا زه خېځاوې مالا نن تر امري سخت دی بس خپنه شي یرا وزګارې دی نه شمع ها زم بس مړ نو زتا ته شو وېم نه کا سپټال ته لکه تلې کنه نو غزه به دی به زنه بس بیا بس پال لکه راستا کار نه راځي نو زم مړ روپ چې سړیا زم تا لا کچې ها اوره کا غوسه شوې بن کا بن کا ته مونږ د کانټر کې وسو لړکاو ما لړکا لړکا وا د ځان د کار کته لري پل مطلب بده نه کی پل مطلب بده یا صاحب هم راضی یا من راضی ها دا کته راځه کی کنه تیار ته نه فلمونه راوړل ها ما نه کا پرون دا اون جوړ کړو ها هغه د سره وې دا کنه ها هو تا خدا دی بس در روان دي دا سره د سیر مې راوړل صحیح ده صحیح ها وا بیا په کې څه پوره مده بس اوس در روان دي ها بس یو دوه منټه ته صبر وکړه ټول بدر شي مړه والله د خدای تعالی نه یک بحث دا ملګری دی په ایمان دل به ځان له مزدوران کتل غواړي واہ ویزه په اسپاټال کې ما ناس دلته په هټ کې واغبل نیکه میلا موبایل هم باندې کړی دی وګوره هغه می کو تری ته می دور تری می کو تون ته پکې لاګو غرا هغه پکې موبایل باندې کړی دی کنه ورته یو بل پات کوم غلی غلی او پسې ورځم کنه چې دې څه کوي ترا دا ځای راغلم دي څنګه او دا دي دا نو پاتې یا کانو نه نمبر ولې باندې بل کې چارې تا کړې نه لګا ګوره کنه لګا تاسو ماته وې کنه ویلګا تا مې د بدر شمه مسکال بچې راکو لکه بچې درا لاس کې راکو کنه
یم اسکال با اتان ای تم سرمالا کا وتم در پشما در تاسو خمال غور کول راله هغه یو کار یارا او چې چانه ویلا کی تاسو کنه وی خزر تا کار ویلی مونږه چې وس ډیر شنو کسان دا ما پین له شپه شاله را وړو نو یوازې تاسو خو نه وی کنه ما هوې چې ملګری دې زرا کا تا خو دې لس پینځه لس مین کو کار دې نو ما یا شټول ملګری دې شو دونه کار به و بل مساله دا چرګان میرا اوس کیو بګه ډان میرا و سره مې لاړ پهلو ساسه دا پارا نه کوي او تاسو مال ګټه روکه شه ځاله ما مال ګټه بس وکړه شن کیه تا کنه تنه راځنه صفه هم بیلو کنه پاتې ده